دا پښتو ډاټ کام درنو او خوږو ملګرو امید دا تاسو بخی تاسو ته په خپل چینل کې هر کله وایم خځې سره د شاد اړخنا کوروالی کولو باندې نکاح ماتیږي او کنا زمونږ نن ویډیو په دې باره کې دا چې خځې سره د شاد اړخنا کوروالی کولو باندې نکاح ماتیږي او کنا نو دې باره کې در سره پوره معلومات شریکوم دا ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ او زمونږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې زمونږ نور هم دغه شانتي ویډیوګانې تاسو پورې ضرور رسی او تاسو ته نه فائدہ ترلاسه کړئ دوستانو ډیر ډیر خلک دا تپوسونه کوي چې خځې سره د شاد اړخنا کوروالی وکړي نو په دې باندې نکاح ماتیږي او کنا او ډیر خلک دا هم وایي چې موږ مخکې دا کار کړی دا نو آیا موږ به بیا نکاح تړو او کنا دوستانو ښځې سره د شاد اړخنه کوروالی کول ډیر زیات بد کار ده او یو غټه ګناه ده خو دوستانو دا خبر زما یاد وساتئ چې دې سره نکاح نه ماتیږي او نه ورسره په نکاح باندې څه اثر پرېوځي مطلب دې کار سره نه نکاح ماتیږي نه نکاح باندې څه اثر پرېوځي خو د دې ډیره زیاته ګناه ده دا ډیر زیات بد عمل ده دوستانو دین هم د دینه منع کړی ده چې دا کار بالکل هم مکوئ او که موږ د میډیکل ساینس باری کې ووایو نو میډیکل ساینس هم دا وایي چې د دې ډیر زیات نقصانات دي دا تاسو له ډیر زیات نقصانات درکولی شي دوستانو میډیکل ساینس دا وایي چې دینه تاسو ته کینسر هم لګیدلی شي او ایډز هم لګیدلی شي زیات تر چانس د ایډز وي او ایډز یو داسې بیماری ده چې د دې علاج هم نشته د دې صرف مرګ علاج ده نو دینه تاسو اندازه لګوئ چې دا څومره نقصان ده سیز ده او دا تاسو له څومره نقصان درکولی شي نو الله تعالی دې موږ ټول د داسې کارونو نه وساتي دا و زمونږ نن ویډیو که دا ویډیو خوښ وي دا ویډیو لایک کړئ زمونږ چینل پښتو .com هم سبسکرایب کړئ زمونږ نور هم ویډیوګانې تاسو پورې